الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دمنان خجور دنكو دخجيج بزدكونكو دلي رب العالمين أميد لرم جروغ أو جول بستي إزت مندو زمنغ أستاسو نندرس أو ننخبر ونا العربية بين يديك لدي كتاب سخا دريم كتاب دي بنزمة وحدة دا يو ديشتم نمبر درس دي يوصل دري نمبر صفحة ده. عنوان ده الدرس ده قواعد اللغة. قواعد اللغة: الأفعال التي تنصب مفعولين أصلهما المبتدأ والخبر. الأفعال التي تنصب مفعولين أصلهما المبتدأ والخبر. فننخبر ونك من غوتاسو تا ده النحوي وقاعدة راكي ده عربي بكتاب جيم زكا العربية بين يديك دا كتاب شامل لي هاري برخيتا دا نحوي برخيتا هم شامل لي زكا چي عربي كلا إنسان تلفز كي استمالي نحوي تا ضرورة لري نو پا دي خاطر باندي پا دي كتاب كي من غوتاسو تا يوي وقاعدة هم راكي نم قاعدة دادا الأفعال التي تنصب مفعولين أصلهما المبتدأ والخبر هغا أفعال التي تنصب مفعولين جدو مفعولين تا نسب وركي فتح وركي أصلهما المبتدأ والخبر خد غدو مفعولين جدي لدي أصل شكلتي أغفعل حزبكي فاعلتي حزبكي أفعالتي لركي كأصل تبي وارد غدو مفعولين أصل كده مبتدأ أو خبر بوي نمونتا هغ أفعال راخي چ اغه کم افعال لی چې دو مفعولین او ته نسب او فتحه ورکي او دغه دو مفعولین اصل کې چې جمله وګوري مبتدا او خبر به اسمیه جمله به راځي عزتمند مخکې د دینا چې په درس باندې شروع کو باید یو مقدمه او تاکید مقدمه دا ده اول وی الافعال فعل مفرد دی افعال جمع راځي من سره مختلف قسم افعال لی بعضی هغه افعال لی چې هغه کله فاعل سره ذکر شي جمله پوره معنا ورکوي بعضی هغه افعال لی چې فاعل سره ذکر شي هغه پوره معنا نه ورکوي هغه دې ته ضرورت لري چې مفعول سره ذکر شي بعضی هغه افعال لی چې یو مفعول باندې هم کار نه کیږي باید دوه مفعول هغه سره ذکر شي مثال اخلو هغه فعل چې صرف فاعل سره ذکر شي بیا معنا پوره ورکوي لکه مثال جاء الولد جاء الولد ما شم راغلله هلك راغلله جاء المدرس دخل المدرس ده هغه افعال لي دي تولكيجي فعل لازم لازم سمعنا يعني چې كله ده سره فاعل ذكر شي معنا پوره ورکي مفعول ته حاجت نه لري که مفعول ذكر نشي نو هیڅ قسمه مشکل نرازي او اوریدونکي د جملې په مقصد باندې پویش ده متكلم په مقصد باندې پوه شو جاء الولد جاء اغه فعل له چې صرف فاعل غواړي مفعول ته حاجت نه لري دي ته ویل کېږي فعل لازم دویم قسم موږ سره هغه فعل له چې فاعل وسره ذکر شي معنا پوره نه ورکوي لکه مثال قرأ محمد محمد اولستل خدا جمله پوره معنا نه ورکوي دا محتاج دا جمله چې د سره مفعول ذکر شي نو کوس یو شخص وای محمد اولستل سی اولستل او ریدون کې پوره مقصد پوره معنا ته نشي اغستلې نو دا سی فعل دا مفعول به ته محتاج دی نو موږ دا سی وایو قرأ محمد الدرس قرأ محمد الكتاب قرأ محمد القرآن نو مفعول به ته ضرورت لري نو داس فعل تسویل کیگی متعدی فعل ویل کیگی فعل متعدی ستاوی چه جملی سرا دا فعل فاعل سرا مفعول بهی تا ضرورت لری یو مفعول هم دلتا کافی دی کلا کلا من سرا داسیم وی چه فا یو مفعول هم نکافی کیگی اغا دو مفعول تا سکیگی تجاوز کی لکا مثال اغا زمانگا استاسو نن درسته ظن راواخلا يا علم رواخلا حسب رواخلا ظن الطالب الكتاب سهلا ظن الطالب الكتاب سهلا ظن هم فعل لك سنجة جاءوا سنجة قرأوا
جاء مفعول نغخته قرأ يوم مفعول غخته ظن جديد أوز دو مفعول غواري ظن فعل شو الطالب فاعل وقيش الكتاب مفعول أول شو سهلا مفعول ثاني شو دهم مفعول شو نظن وسأغ فعل ده چه صرف فاعل سراد ده جمله معنى پورا نوركي كيو شخص راپاسي جوي ظن الطالب شاگر گمانو کو شاگر سده گمانو کو یا یقینو کو معنى پورا ورکل نا اوریدون که پی پویا شو نا پویا نشو چه سشی باندی گمانو کو كيو مفعول وصل ذكركو بيان پورا معنى نور كي ظن الطالب الكتاب شاگر گمانو کو ده كتاب باركي وسم معنى پورا ورنك لجسا گماني پيوكو كتاب گران ده آسان ده روغ ده غرد ده سشه ده نو ده دوين مفعول تهم ضرورت لدي سنوايو ظن الطالب الكتاب سهلا علم الطالب الكتاب سهلا حسب الطالب الكتاب سهلا نظن علم حسب هغا افعال لي شدو مفعول تزرورت لري او دوانا مفعولين تبيس وركي فتح وركي نسب وركي دا دوانا مفعولين شدي دا باصل كي بيسوي مبتدا او خبر بي رازوس غورو دا ظن الطالب فعل او فاعل حسبك ظن طالب دا ظن فعل شو فعل خامخ فاعل غاري الطالب فاعل شو ندوانا حزب كالليريكا وسترازة جملة وقورة سدى الكتاب سهل نوچه كلا فعل لريشو فاعل لريشو نو اغا مفعولين چه مخكر اغليو اغا سشه دي اغا اصل كي مبتدا او خبر دي الكتاب مبتدا واقع شوه دا سهل داولا خبر واقع شوه دي مبتدا منغو تاسو پا درسونو كي اغستيو داغي اعراب سنگوي مرفوعوي پیش بوايو الكتاب سهل خبر سنگوي هغم مرفوعوايو سهل نوچه کلا فعل نوي فاعل نوي نبيا داغ دو مفعولة چه مخي پا جملة كي مفعولين راغليو دوانا مفعول واقع شويو دا دي اصل سشه دي مبتدا او خبر دي نو مبتدا سنگويل كيگي مرفوع ويل كيگي الكتابو خبر سنگويل كيگي مرفوع ويل كيگي پیش بي ويل كيگي سهلن نو الكتابو سهلن داي اصل شو وس رازو اغفل چه به بعد دوباره داخل کو سنگول کیگی ظن الطالب ظن سکاروکم گور اغا مبتدا او خبر سکل اغه بدل کله سشتا اغه دوانو نه مفعولین جوړ کل هم په اعراب کې هم په معنا کې اعراب کو گور الكتاب سهل چه کله ظن په وس داخل کو ظن الطالب الكتابه پیش په ځای باندې سوایو فتحه وایو ذكر مفعول به منصوب بالكتابة سهلا مخك سهل نو أصلي جملة كي دلتا جكلا ظن بوز داخل شو نسد جول شو مفعول ثاني شو أو مفعول سوي منصوب به نو السنوايو سهلا ظن الطالب الكتابة سهلا نو ظن داكاروكو إعراب كي هم فرق راوستو حكم كي هم فرق راوستو مخكو تمم مبتدا أو خبر ولا الكتاب سهل وست سوايو وسط مفعول أول وايو مبتدا تبسوايو مفعول به أول خبر تبسوايو مفعول به ثاني نزمن الأستاذ بحث مدقة دي هاغا أفعال بمن تراخي چه أغا دو مفعولين تا نسب وركي أو دغا دو مفعولين بأصل كسبي مبتدا أو خبر بي كلا كلا بداسي أفعال هموي چه أغا بهم دو مفعولين تا نسب وركي خو أصل بمبتدا أو خبر بنوي لك مثال يكسب الصدق صاحبه محبة يكسب فعل الصدق دولة فاعل واقش صاحب دولة مفعول واقش أو المفعول محبة دولة دوم مفعول واقش خويا يكسب هذا فعل ليش دلت دوم مفعولين تناسب وركلدي خدا غدوم مفعولين أصل كمبتدا أو خبر ندي كلا جروس من قوتاس ورازو دغ فعل أو فاعل حزبك يكسب الصدق دا حزب كالريكا چه حزب كدهكو سباتي شو صاحبه محبة آية پورا جملة دا معنى پورا ورقين صاحبه محبة نو مبتدا او خبر نده واقع شوه نو كلا كلا داسي جملة هموه
چې یو فعل دو مفعولانو ته نصب ورکوي خو اصل به مبتدا او خبر نه او زمونږ درس په باره کې دی هغه افعال مونږ ته راخی چې دو مفعولانو ته نصب ورکوي دغه دو مفعولان اصل به سوي مبتدا او خبر به نو د مبتدا نه به اول مفعول جوړ شي خبر نه به څه جوړ شي دوهم مفعول جوړ شي صحیح شو اوس هغه افعال مونږ ته راوښی دا کم کم افعال دي چې دو مفعول ته تجاوز کوي او دو مفعولانو ته نصب ورکوي او دغه دو مفعولین اصل کې مخکې د فعل او فاعل نه اصل کې مبتدا او خبر دي هغه افعال مونږ ته ښیي ډېر زیات افعال دي لکه مثال کتاب والا راغستې دي یو څو افعال ظنه چې هر کله مونږ او تاسو جمله کې استعمالو ده سره به فاعل هم ذکر کو د دې فاعل سره به بیا څه کو اول مفعول به دوهم مفعول به به سره هم ذکر کو خو دغه دوه مفعوله به سوي اصل کې مبتدا او خبر به وي دې کې به تغییر راشي مخکې مو تاسو ویله مبتدا به ویله خبر به مو ته ویله اوس به ته مفعول به اول وایو چې کله ظن په جمله کې راشي او دو خبر ته به څه وایو مفعول به ثاني وایو مخکې به مونږ په پیش ویله لکه الکتاب سهل اوس چې کله ته ظن داخل شو ظن الطالب الكتاب سهلا وسب فتح وايو زك مفعول به واقع شو ظن يو فعل بل فعل حسب ده بل جعل بل راى بل علم بل الف بل اتخذ او رد ده الكتاب على ذكر كل دينا على ونور افعال همشتا لك مثال زعم خال وجد حول صير عد اتهم عرف دا نور افعال مش تداغو بلزك ان شاء الله په بل موضوع کې راشي خو موږ او تاسو هغه افعال اخلو پای کې یو مثال څخه ذکر کو راځو ظنک یو مثال اخلو سمویل شو ظن الطالب ان نجاح سهلا موږ موضوع سوا هغه افعال موږ تراخی چې دو مفعولینو ته نصب ورکوي یو ده هغینه کم فعل شو ظن دو مفعولانو ته نصب ورکي او دغه دو مفعولین به اصل کې مبتدا او خبر به اوس راځي ګوره ظن سواقع شوه ده فعل له کم فعل له ماضي فعل له اعراب سده مبني دي تغییر پکې نه راځي په یو حالت باندې مبني په کم حرکت باندې دي په فتحه باندې دي فعل ماضي مبني على الفتحه الطالب داوله سواقي شوه دي حرف الفاعل غالي قمان چاوكو الطالب شاقر وكو نو الطالب دا فاعل واقشو او فاعل اعراب سوي اغا اميش تبارا مرفوع بي فاعل مرفوع مرفوع سمانا يعني اخركي بي بيشوي وعلامة سدا بيش ببيوي الطالب ظن الطالب النجاح دا اول مفعول لي مفعول به اول مفعول لي نو مفعول په اعراب کې څنګه وي هر مفعول سوي منصوب وي منصوب سمانا يعني فتحه به وي ان نجاح اخرني حرب باندې او فتحه وایو علامه د نسب صدا فتحه ده کله فتحه راځي کله نور حالات مرازي دلته فتحه راغلي ده ان نجاح ځکه مفرد ده سهلا دا څه واقع شو دا مفعول به ثاني دا دویم مفعول واقع شو دویم مفعول هم منصوب وي علامه ده نسب صدا فتحه ده سهلن تنوین پر اغل لزکه الف لام پی نده داخل شوه نو وس رازو دلتا گورو چه آزمونگا ده درس مقصد پکی سده هاگه افعال منگ تراخی اغه فعل کمیو ده یو خود ظن نشو دو مفعول ته نسب ورکرده بلکلی ورکرده اول مفعول سده النجاح دویم مفعول سده سهلن نو مونږ ته خداسي ویلیو کتاب والا چې دوه مفعولین به اصل کې مبتدا او خبر به دا هم اصل کې مبتدا او خبر دي اوس راځو دا ظن تلریکا الطالب تلریکا چې دا لري چې صفات کیږي النجاح سهل نو یو مبتدا شو النجاح سهل دا ولا خبر واقع شو مبتدا مرفوع وي سهل دا خبر دي خبر سوي هم مرفوع وي خو چې کله په ظن داخل کو نو دا نه بیا یو مبتدا نه مفعول به اول جوړیږي سهلا نه مفعول به ثاني جوړیږي امید لرم چې انشاءالله ذهن به په دې باندې خلاص شوی وي دوهم فعل ترازو حسبه دا راخلو
حسب الطالب الكتاب سهلا، حسب المدرس الكتاب مفيدا، حسب العامل العمل سهلا. أم دقرن قرآن كآيات دي وتحسبهم أيقاظا وهم رقود، وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. دلتا وسرا زود تحسب داخل فعل واقع شو سيشو للا، وتحسبهم مخاطب سرار لي داولة فاعل واقع شو. هم دقرن وسرا زود مفعول به تقولو مفعول به فكسده أغا ضمير ده جي تحسبهم كده هم ضمير ده دا سش واقع شوه ده مبني ده زي كده ما يصده مبني ده في محل النسب خود النسب بذكر أغلي ولي زي كده مفعول به أولي أصل كي ضمير ده بزياد النسب كي راغلي مفعول به أول واقع شوه ده زي كده مخكتي حسب فعل راغلي ده حسب سكر كي دو مفعول تا سور كي نسب ور كي أو بهغا دو مفعولة جي أصل كي مبتدا أو خبر ده أيقاظا داولا مفعول به ثاني شو دا سشي دا هم منصوب دي على مدى نسب بكت سدا فتح دا نتحسب حسب سكاركو دو مفعولين تنسب وركو أول مفعول سشي دي أغا ضمير واقع شوه دي ضمير دي بزيادة چار أغل دي دا نسب كرا أغل دي دو هم مفعول سشي دي أغا أيقاظا دا واقع شوه دي هم دا قرنگ درين مثال ترازو درين مثال جعل كي أخلو جعل جعلت الثلاجة ماء ثلجا جعلت الثلاجة ماء ثلجا فعل كم يودي جعل فعل سكاريوكم دو مفعول انوت نسب وركو اول مفعول كم دي ماء دوهم مفعول كم دي ثلجا اصل كده دوانا سو مبتدا او خبر واقع شبيو الماء ثلج الماء ثلج يخشال جدي وبي وغرزولي واوريكلا وبون سجولكل واورتي جولكلا الماء ثلج نجعل سكاروكو اغا مبتدان اول مفعول جولكو اغا خبرني دهم مفعول جولكو مخكي اغا مرفوع الكدل وسد جعل دوجي نسوي الكيجي منصوب الكيجي سدور مثال ترازو رأى رأى هم دهاغ افعال نديج دو مفعول غواري او دوانو تا فتح وركولكيجي مثال رأيت العلم نافعا رأيت العلم نافعا رأيت العلم نافعا رأى فعل ماضي ده مبني بسكون بعد ده زكاة هذا فاعل وسربه واستراغ الله رأيت العلم ده أول مفعول واقع شوه ده نافعا ده أولادهم مفعول واقع شوه ده نرأى سكاروكو رأى داكاروكو دو مفعولين تنسب وركو العلم او نافعا لدوانو تنسب وركو او دا دوانا مفعولين فأسل كي سشيو مبتدا او خبرو أسل كي دا سيقورا رأيتو دا حزب كالريكا وز جملة سمويل كيجي العلم نافع كمان دا سوايو بيد سيويل كيجي العلم نافع نبيد سموايو العلم مبتدا شو للا نافع داولا خبر واقع شو شكلا وس رأت جملة داخلو رأيت العلم نافعا ندلت واستغيره خلو وسط مبتدا نشويله خبر وتنشويله وس مرفوع هم نشويله وس بسوايو رأيت العلم نافعا وسط مفعول به أول وايو أو خبرت بسوايو مفعول به ثاني وايو وس بمفتوح وايو العلم نافعا هم ده قرن بنزم مثال منصرة علم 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 كرازي مثال آخر ده قرآن كريمنا الله قرآن كي سوهي فإن علمتموهن مؤمنات فإن علمتموهن مؤمنات دلتا علم استعمال شويده علم فعل ماضي ده مبني ده تغير بك نرازي زكا ماضي ده مبني بيه بسباني ده بسكون باني ده ولي زكا لإتصاله بتاء الفاعل تاء فاعل وسرى بيوست ده علمتموهن أصل كي أنتم علمتم أنتم أو ديك الضمير جدي هن ده سواق الشبه ده ده مفعول به أول راغل ده مفعول به أول راغل ده أو مفعول سواقي كيجي أغا منصوب واقي كيجي ندلت ده فزياد النسب كراغل ده نوخو أصل كي ضمير ده ضمير بيو حالات باندي وي
خو په زیاده چا باندې راغلی ده؟ په زیاده دلته د نسب کې دی، ولې؟ ځکه مفعول به واقع شوی دی. او مؤمنات دا مفعول به ثانی راغلی، دا هم څه شی دی؟ په زیاده نسب کې دی او دا منصوب هم دی. خو دلته څه شی دی؟ مؤمنات منصوب دی خو په کسره باندې، ولې؟ زیر مولا ولی ورکل لزه مؤمنات چې دی جمع ده. کما جمع ده؟ جمع مؤنث سالمه ده، او جمع مؤنث سالمه دا غي نسب هم پس باندې وي، په کسره باندې وي. نو علمتموهن علم فعل ماضی ده، په دې کې فاعل چې دی انتم دا واقع شوه ده. هن ضمیر ده په زید اول مفعول کې راغلی ده. اصل کې څه ده؟ هن مؤمنات مبتدا او خبر ده. هن مؤمنات خو چې کله علمه به داخل شو، نه هن نه څه جوړ کړو، مبتدا نه لاړو، مفعول به اول ته په زیاده نسب کې شو، مخکې په زیاده رفع کې و. او مؤمنات دا څه واقع شو؟ د خبر نه لاړو، مفعول به ثانی ته. او څه واقع شو؟ منصوب. هلته مرفوع و، دلته څه ویل کېږي؟ منصوب. خو د دې نسب په څه باندې دی؟ په کسره باندې دی. جمع مؤنث سالم چې موږ او تاسو هر ځای کې د نسب په ځای کې راشي، هغه کسره ویل کېږي، هغه فتحه نه وي. خو فتحه په ځای باندې څه دی؟ کسره قبلی. شپږم مثال موږ او تاسو سره دی، اتخذ. اتخذ د هغه افعالو نه دی چې دوه مفعوله غواړي. دواړو مفعولینو ته څه ورکوي؟ نسب فتحه ورکوي. دغه دواړه مفعولین چې دي، دا به اصل کې مبتدا او خبر بی. مثال الله قرآن کې وایي، واتخذ الله ابراهیم خلیلا. واتخذ الله ابراهيم خليلا، اتخذ فعل لفظ الجلالة فاعل واقع شوه دي. ابراهيم اول مفعول شو، خليلا دهم مفعول شو. نو اتخذ سكاركم ابراهيم ده اصل كي مبتدا، ابراهيم خليل، ابراهيم خليل اصل كي داسي. خو كلا اتخذ في داخل شو، نو مبتدانا لارو اول مفعول تجور شو دیتا. اوس منگ سنگ وایو چه کلا داسی جمله راشی چه اتخذ الله ابراهیم خلیلا، دیتا اوس مبتدا و خبر نو وایو. سو توایو مفعول به اول منصوب، دا اولا نه مفعول لی دا اتخذ دا پارا، خلیلا دا اولا دو هم منصوب دی. نو مفعول به اول ابراهیم، علامه دا نسب سده فتح ده. تنوین پی ولی را نقل لی؟ تنوین پا دی وجه پا دی باندی را نقل لی، زکر ممنوع من الصرف دی. او خلیلا داولا دو هم مفعول واقع شو. نو وست کلا منگا اتخذ الله دا لری کنو بیت سم پاتی که گی، ابراهیم خلیل، ابراهیم خلیل دی. وم مثال منگا و تاسر دی، وم مثال سده رد، سده رد. منگا و تاسر یو مثال اغسطلی شو، ردت السنون الشاب کهلا، ردت السنون الشاب کهلا. عمرونو چه دی؟ کلونو چه دی؟ زوان سره بوداوالی طرف تا مایله کو، واپس کوی گرزو. زوان نیسه جوڑ کلو؟ بودایتی جوڑ کل. اصل که رد دسته کارو کو، دلتا اصل که مبتدا او خبرو الشابو کهلون، الشابو کهلون. دغه مبتدا نه اول مفعول جوڑ کن، ده خبر نه مفعول ثانی جوڑ کن، او اغیطه نسب فتح ور کلام. دا مبتدا نقل کل مفعول به تردد کاروکم. الله قرآن کې وایي، ود کثیر من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ایمانكم. يردونكم، يردونكم دلته فعل مضارع دی، دا رد اصل کې دی. دا قاف چې دی اول مفعول له وګرځوا، او کفارا دا ولدهم مفعول وګرځوا، فاعل له انتم راوباسا، فاعل له هم ضمير اغول راوباسا. كاف له مفعول به اولك، او كفارا داول سكا مفعول به ثاني ولو غرزوا. دا خو غور دونکو منغ او تاسو سره هغه افعال چې کتاب ولا راغست دي، چې دو مفعول تصور کوي، نسب ور کوي، او دغه دو مفعول بسوي اصل کې، دا به اصل کې مبتدا او خبر بي. د مبتدا نه به اول مفعول به جوړ کی، او د خبر نه به دوهم مفعول جوړ کی. رازو عزت من دو دو كتاب مثالونو تا، كتاب مثالونو كي سوي، الأفعال التي تنصب مفعولين أصلهما المبتدأ والخبر. هغا أفعال التي تنصب مفعولين چه دو مفعول تا نسب وركي، نسب سمعنا يعني فتح وركي. داغا دو مفعول تي دي أصلهما دي أصل مخك دا فعل داخل دونا، مخك دا فاعل داخل دونا. اصل که دغه مفعولین که تاسو وی او بوری، مبتدا او خبر به واقع شوی وی. کله کله موږ سره به داسې جمله هم راشي
چې فعل به دوه مفعول ته ګرځي به خو دغه دوه مفعوله به اصل کې مبتدا او خبر به نه وي. نو موږ ته هغه مثالونه راکوي چې اصل یې مبتدا او خبر دی. الامثله ادرس ولاحظ، ادرس ولاحظ. اول مثال کې څه وایي؟ الله قرآن کې وایي واني لاظنك يا فرعون مثبورا. دلته کم فعل ذکر شوی دی؟ اظن. اظن څه کار کوي؟ دا دو فعل مفعولانو ته نسب ورکوي. هغه دو مفعولین چې اصل کې مبتدا او خبر وي د هغه نه څه کوي؟ رابدلوي، چینج کوي، نقل کوي، نسخ پکې کوي، تغیر پکې کوي. مبتدا نه څه جوړوي؟ مفعول به اول. خبر نه څه جوړوي؟ مفعول به ثانی. نو څنګه چې دا حکم کې تغیر پیدا کو، په نوم کې ولا تغیر پیدا کو، همدغه رنګ اعراب کې ولا هم تغیر پیدا کوي. نو دلته اول مفعول به څه دی؟ هغه کاف ضمیر دی. او دوهم مفعول به څه دی؟ هغه مثبورا. اصل کې داسې دی انت مثبور، خو چې کله دا اظن داخل شو نو کاف په محل د چا کې واقع شو؟ مفعول به په ځای باندې راغلی، نسب په ځای باندې، او مثبورا دا ولا اصل کې خبرو، دلته اوس واقع شو، مفعول به ثاني شو. نو چې کله داسې جمله راشي چې مخکې اظن ذکر وي، نو بیا به دې ته موږ څه وایو؟ دا کاف به په ځای د نسب کې وایو، دا به په زیاده نسب کې وایو، مفعول به اول به ورته وایو، او مثبورا دته به څه وایو؟ مفعول به ثاني به وایو. خو چې کله اظن ذکر نه وي نو بیا هغه ته مبتدا او خبر ویلی شو. دوهم مثال يحسبه الظمآن ماء. يحسبه الظمآن ماء. يحسب دا فعل واقع شوی دی، ضمیر له پټ راوباسه، هو راوباسه، دا ولا فاعل واقع کا. دا دلته هو ضمیر چې دی، هو ضمير داولة مفعول به أول راولة فزيادة النسب كيكا زكاة مفعول به سجد أغا منصوب دي خبلا خو ضمير دي، ضمير خو مبني بي بيو حالات باندي بي خو دلتا دي چا پزي باندي دي، دا مفعول به پزي باندي دي نو جد آغي پزي باندي ناس دي حكم بم دا آغي سوي نسب بوركو محلا حقيقة بني خو محلا فزيادة النسب كي راغل دي أو ما أن داولة مفعول به ثاني وقرزوا أصل كي داسيو يحسب من لريكو حسب لريكو فعل لريكو نو هو ماء بمبتدا او خبر واقش نو چې کله حسب په جمله کې داخل شو نو باغه کې تغییر پیدا کو، حکم کې هم تغییر پیدا کو، وسو ته مبتدا او خبر نشو ویلې، او اعراب کې هم تغییر پیدا کو. درېمه جمله ان وجدناه صابرا. ان وجدناه صابرا. وجد دا فعل دی، دا هم دو فعل نو ته شاملېږي. اول فعل مفعول به اغه ته نسب ورکي، به دو مفعول به تسکي نسب ورکي، دو مفعولان ته شامليږي. اصل کې دسه ده هو صابر. وجدناه. وجدناه وجد فعل دي کې نا ضمير چې ده فاعل لو واقع کده، هو چې ده اما قشانت يحسبه غنکي. اصل کې هو صابر دا هو ضمير چې ده په زيد نسب کې راغلي، مفعول به اول توسوايو، صابرا مفعول به ثاني توايو. اصل کې څنګه هو صابر مبتدا او خبر. سلورم جمله انهم الفوا اباءهم ضالين. الفوا الفا الفا دهغ افعال نلج دو مفعول متشامليجي او دوانو تا نسب وركي. ابا يوم مفعول شو، ضالين دا اولادهم مفعول واقع شو. بنزم مثال انهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يرى راى يرى فعل مضارع دي، ده هم امدق رنگي، هو ضمير بكي اول مفعول شو، او بعيدا داولدهم مفعول واقع شو، امدق رنگي ده هم مثال كي ونراه قريبا، هو قول مفعول به او قريبا داولدهم مفعول واقع شو. بدي اكي سرب دايو خبر امدا رأى دا اصل كي دو قسم معنا وركي، كلا كلا دا دو مفعول تأجت لري، كلا كلا دا يوم مفعول باندي هم معنا وركي. لك مثال رأيت الحق واضحا. رأيت الحق واضحا دا يوم مثال شو، شدو مفعول يغفتل. رأيت فعل فاعل، الحق يوم مفعول، واضحا دا دهم مفعول. كلا من دسم لشو رأيت محمدا يوم مفعول هم غفتل. نفرض بك سر على لي فرض بك دا دي رأى دا هغي أفعال ندي چه دزل سر التعلق ساتي، کله د زړه سره تعلق ساتي، کله دارنګې د سترګو سره تعلق ساتي. که کله یو انسان هغه شخص پورې تعلق لري چې هغه متکلم دی، که د هغه عقیده داسې وه د زړه نه یې لیدلی و، د زړه نه یې ګتلی و،
نو هغه د بيدو مفعوله غواړي، لکه مثال رأيت الحق واضحا، دلته رأى قلبي رأى ده د زړه نه کتلی، او دا دوهم رأى رأيت محمدا، محمد مې وکتو، دا بصري رأى ده، نو د هغې عقیدې پورې تعلق ساتي، د هغه زړه پورې تعلق ساتي. نو چې کله رأى هغه تعلق چې د زړه سره تعلق و، نو بيدو مفعولو ته اجت لري، او چې کله صرف بصري تعلق و د سترګو سره تعلق و، بیا هغه په یو مفعول باندې هم څه کېږي، اکتفا کېږي. ومثال فإن علمتموهن مؤمنات، دا موږ تاسو مخکې مثال کې واضحه کو، علم څه واقع شوی دی، فعل واقع شوی دی، او دا هن ضمیر چې دی اول مفعول دی په زیاده نسب کې راغلی دی، او مؤمنات دا اولده هم مفعول دی، هم منصوب دی، خو جمع مؤنث سالمه دی، د فتحې په ځای باندې کسره ده، جمع مؤنث د فتحې په ځای باندې څه دی، هم کسره راځي. بل مثال من او تاسو دي، لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا، ده هم من او تاسو مخکې په مثال کې واضحه کو، اول مفعول څه شه دي، رد، يرد فعل مضارع دي، رد هغه افعال نه دي چې دوه مفعولته نسب ورکي، ايو مفعول څه شه دي، اپدې کې ضمير دي، اولنی ضمير انتم دي، او دوهم څه شه دي، هغه كفارا، انتم كفار، اصل کې داسيو، اولنی مفعول ضمير، دوهم مفعول سشده اغا كفارا، ده اصل كي خبرو. نهم مثال من سرده، فجعلناه هباء منثورا، جعل ده هغي افعالو نده چه دو مفعولينو تا نسب وركي، اول مفعول سشده ها ضمير پكي ده چه پزيادة نسب كي راغل لي مفعول به اول لي، دوهم مفعول به سده هباء، ده واقع شويده، اصل كي ده سده هو هباء، هو هباء مفعول به ثاني شو. لسم مثال، واتخذ الله ابراهيم خليلا، مخي من تاسو واضحكم، اتخذ فعل دي هغ فعل دي چه دو مفعول تا نسب وركي، اول مفعول سشده ابراهيم، دوهم مفعول سشده خليل، اصل كده دو مفعول چه دا مبتدا او خبر دي، ابراهيم خليل دا سواقع شوده. نو چه كلا اتخذ پی داخل شي بيتسن ولكيگي، اتخذ الله ابراهيم خليلا. الشرح، شرح ترازو، شرح كسوي أم دقة طولة خلاصة منتا واضحة كيوي، لاحظ الأفعال في الأمثلة السابقة، لاحظ كتنو كأجرة الأفعال في الأمثلة السابقة، هذه أفعال تاتش بتير شوي مثال نكيد ذكر شوي دي، تجد ويتبا مندكي أنها نصبت بعد الفاعل مفعولين، وده هغا أفعال دي نصبت بعد الفاعل، نصب وركل لذا فاعلنا ورست الدو مفعولين التام، وإذا ترشوه مثالنا التوقورة، أظن، حسب، وجد، ألف، رأى، علم، رد، جعل، اتخذ، ده أفعال لي ده فاعلنا ورست التوقورة ودو مفعولين التصور كله نصب وركل، نصبت بعد الفاعل مفعولين، وهذان المفعولان أصلهما مبتدأ وخبر، ودغا دو مفعولين وأصل كي شكل لا فعل بني داخل شوي، فأصل كي دا سواق شوي مبتدأ أو خبر واقع شوي دي، دخلت عليهما هذه الأفعال، وداخل شو البدغي مبتدأ أو خبر بان دقة أفعال، ظن، حسب، وجد، أخرى بوري نسجل ليوكو، فنصبتهما دوان سكل منصوب كل مبتدا او خبر اغه منصوب او غرزول، ځکه مبتدا مرفوع وي، خبر مرفوع وي، خو دغه افعال چې بکله داخل شول اغه منصوب او غرزول، نو یو ته سویلل مفعول به اول، خبر ته سویلل مفعول به ثاني، وي فالاصل في المثال الاول، باول مثال اصل توغور، اول مثال سده، واني لا اظنك يا فرعون مثبورا، وأصل كده دسيو أنت مثبور، أنت مثبور، خوش كلا أظن في داخل شو نسجل لوكو تغيير بكرا وسطو أغي مفعول وغرزولو دوانا. وفي الثاني ودوين مثال توقورا، يحسبه الظمآن ماء، شكل حسبتي لريك فعل وفاعلتي لريك، أصل كسباتي كيجي هو ماء، هو ماء مبتدا او خبر شو، خوجي كلا حسبه بداخل شو بيو تا مبتدا او خبر نوايو، بيو تا سوايو مفعول به اول مبتدا توايو، او خبر تا بسوايو مفعول به ثاني او منصوب بوايو.
وبعض هذه الافعال قائم في القلب وبعض بدي افعالك اغت تعلق ساتي دزرسرا ويسمى افعال القلوب او دغت كما افعال الكيجي افعال القلوب توي يا افعال اليقين وتوي الكيجي يا افعال الرجحان وتوي الكيجي سمعنا يعني دزرسرا تعلق ساتي او دارنگی دیک سبات زیات وی یقین پک زیات وی نو زکه د زړه سره تعلق ساتي هغه کوم دی ظن حسب اتخذ راى او علم دغه افعال لی ظن حسب دارنگی د شک معنا هم ورکی خروج هم پک زیات وی یقین معنا ته هم راځي ام د قرا علم د دې یقین معنا زیات ورکی د زړه سره ډیر زیات تعلق ساتي ويو قسم دادي والقسم الآخر بالقسم جدي يسمى أفعال التصوير هغا أفعال لي جاغيك التصوير تصوير معنى چنج كدل بدلي دل بيو حالاتنا بالحالات تبدلي دل هغا سشد جعل جعل بس معنى قرزي دل ديو حالاتنا وقرزي دل بالحالات ترد ديو حالاتنا بالحالات تقرزا والاتخذ دقرنجي دوام تشاملی گی خو مخ کی اشاره وکړه چې د زړه سره تعلق ساتي د متکلم د عقیده سره تعلق ساتي القاعده قاعده سوي الافعال التي تدخل على الجمله الاسميه هغه افعال چې په جمله اسميه باندې داخل شي جمله اسميه څه ده چې شروع په اسم باندې شوی وي چې هغه اصل کې مبتدا او خبر دي خو بعضی هغه افعال چې په جمله اسميه داخل شي فتنصب المبتدا نو مبتدا سکه منصوب کوي والخبر خبرا سكي منصوب كوي جملة اسمية اصل كي مرفوع والكيدلا مبتدا او خبرو خو بازي بي اغا افعال لي تكلا داخل شي بدقة جملة اسمية باندي نو مبتدا تهم نسب وركي خبر تهم نسب وركي بيو تما مبتدا او خبر نوايو بيو تسوايو مفعولين لها دا بدق افعال دا بارا مفعولين وقرزي اول مفعول او دبين مفعول وتعرف بباب ظن واخواتها ودغ افعال بجندلكيغي فسباندي بدينهم باندي ظن واخواتها ظن اخواتهم تبلكيغي يا دس متبلش علم واخواتها حسب واخواتها يا هغ افعال جدو مفعول انت النسب والكيج من تاسو عنوان لك دو دس ويليش ظن واخواتها يا الافعال التي تنصب مفعولين بوي قسمان دا دو قسم دي افعال القلوب هغ افعال جدز لسر التعلق ساتي يعني يقين بك زيت وي ثبات بك زيت وي رجحان بك زيت وي ده يقين تزر تربتا هغا كم دي ظن حسب اتخذ رأى وعلم ظن حسب دارنگ ده شك ده پارا هم استماليگي افعال التصوير دوين قسم هغا ده تصوير دي تصوير سمعنا ديو حالاتنا بدي دل بالحالات تقرزو المعنى چي دي دي حالاتنا وقرزو بالحالات تا لك مثال رد ردت السنون الشاب كهلا دا کلونو چې دی عمر چې دی ځوان سړی وګرځو چې ته بډاوالي طرف ته اتخذ الله ابراهيم خليلا وګرځو الله رب العالمين ابراهيم سده خليل وګرځو همدا قرنګ جعل دې تسویل کېږي افعال التحويل يا افعال التصوير د یو حالات نه بدلیدل بل حالت ته رازو خوګو عزتمندو دا زمونږ استاد درس خلاصې څنګه ده خلاصې داده هغه افعال چې هغه دوه مفعول غواړي دو مفعولين تشامليه او هغه دوانا مفعولين تصور كي نسب وركي نسب سمعنا يعني فتحة وركي چه كلا منغو تاسو دقة افعال فيو جملة باندي استعمالكو نخام خاد دو مفعول بولا را پيدا كو او دغة دو مفعول با اصل كسوي مبتدا او خبر بوي نو چه كلا مبتدا او خبر ديدي او دقة افعال لپی داخل قلل نو بیا به هغه ته څه وایي مبتدا به نه وایي خبر به نه وایي مفعول به اول به مبتدا ته وایي او دوهم ته به څه وایي مفعول به ثاني به وایي څنګه چې دا حکم ولا بدلی نوم ولا بدلی همدغه رنګ لستلو کې به هم فرق راولي لستلو کې به څه کې هم فرق راولي لکه ظن الطالب الكتاب سهلا نو ظن هغه فعل چې دو مفعولانو ته نسب ورکي او دو مفعولين اصل کې سدي مبتدا او خبر دي ګوره من غو تاسو چې کله دا جمله وایو الكتاب سهل د سی وایو الكتاب مرفوع پیش پی وایو سهل پیش پی وایو او که څوک هم تاسو کې چې دا څه واقع شوه دي نو من غو توایو الكتاب مبتدا واقع شوه دي او سهل دا ولا خبر واقع شوه دي خو چې کله جمله کې بیا د سی من غو وایو چې ظن الطالب الكتاب سهلا ورا تغییر پیدا کو ولی پیدا کو زکه ظن په داخل شو
نبيا بسم وايو بيدس وايو ظن فعل فعل ماضي ده نسخ پیدا کی حکم کی تغییر پیدا کی الطالب دا ولا فاعل واقع شو الكتابه ذي سره کله بيد ذکر شو ندلته وسوایو اغه مخ کی نوم نور ک دلته وایو مفعول به اول مفعول له او مفعول سمو الکیگی فتحه په الکیگی ظن الطالب الكتابه او سهل مخ کی سهل من ویلا وسهلا وایو ولی دته وس مفعول به ثانی وایو مخ کی خبر وس مفعول به ثانی شو ولی زک ظن په داخل شو نو څنګه چې حکم بدل شو ام د قرنګ اعراب کی هم فرق راو نو ظن دا کار وکم ام د قرنګ علم ام دا کار کی حسب ام دا کار کی رأم دا کار کی الفم دا کار کی ردم دا کار کی جعل اتخذ دا ټول څه کی ام د ق کار کی چ اصل کې به مبتدا او خبر وي خو چې دا افعال په داخل شلو اغینه مفعول ذکر جوړیږي مفعول اول مفعول ثاني او دقه رنګ اعراب کې بس کو فرق لا را پیدا کو او کله کله را چې دی پای کې دا یو مهمه اشاره هم وات منغو تاسو ذهن کې وي را په دوانو کې استعمالیږي کله یو مفعول غالي کله دو مفعول غالي دو مفعول په هغه وخت کې وي چې کله تعلق د زړه سره وي د متکلم د زړه سره وي او چې کله د بصر او د نظر سره وي د سترګو سره وي به په یو مفعول باندې هم سکیږي اکتفا کیږي نو افعال موږ سره څو قسمه شو درې قسمه هغه فعل چې صرف فاعل ذکر شي هم معنا پوره ورکوي هغه ته فعل لازمی وي دویم هغه فعل چې فاعل ذکر شي معنا پوره نه ورکوي مفعول ته محتاج وي نو هغه ته سویل کیږي فعل متعدی به د خپلو کې اقسام لري یو قسم داده چې یو مفعول غواړي دویم قسم داده چې هغه دوه مفعول غواړي هغه موږ او تاسو نن واغستل چې هغه کوم افعال دي ظن حسب اتخذ راى علم الف رد جعل اتخذ باید دغه افعال موږ او تاسو یاد وي چې هر ځای کې جمله کې راځي نو موږ او تاسو بدل لپاره فاعل پیدا کوم بیا به هغه نو وروسته مفعول به اول به ولګورو بیا ول مفعول به ثاني دا ولګورو امید لرم چې ان شاء الله په دې پورې به موږ او تاسو ذهن خلاص شوی هر ځکه چې ایسته د منار خو ګوریدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل لپاره عزت من خوشاله کامیاب آباد وسی والسلام علیکم و رحمت الله. Manar FM.